دالایلو جنگ پلار دزبری مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا دالایلو جنگ پلار دزبری مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا تک دمر غیرتی او جرأت یا در پکیوی پیدا کی د مور حلالی مخیل راشا خد امن پا ماحول کی باطل شا تیار گموزو کرمو کرر لازمی مخیل راشا پا میدان بپتا لگی پو ایمان بپتا لگی تخو یو زلسانی دو کڑوی مخیل راشا دالایلو جنگ پلار دزمری مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا که علم ی او پوهی گنو چلنج بکلا قبول خډډا رضا و نکړي بوزدلی مخیل راشا چې پکما موضوع بحث تا کولې شی باطلا چې په هغه موضوع کې نو سمدستی مخیل راشا تکوای مناظر یم نو بیا زستا منتظر یم په میدان درتا حاضر یم دیوبندی مخیل راشا دالایلو جنگ پلار دزمری مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا سبلا وقتو نوشول ماکلی زی پزی چلنج منکر دا احادیثو دا نبی مخیل راشا دلائلو جنگ نتخت مخامخ نشرات لے منبر کڑی بکواسات معتزلی مخیل راشا تا ملمی چی فتنی تا خبر دٹکی نئی حقیقت بدی کارکم مماتی مخیل راشا دالایلو جنگ پلار دزمری مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا تراب یا رحمت اللہ مومن لکلی دی اشعار شاعران بپدی کڑی نظر ثانی مخیل راشا تراب یا رحمت اللہ مومن قلم لری پلاس کی کپ وزن کی محکم شاعری مخیل راشا شاعری مزیدار خرنگنا حسندارا راشا وکڑا تو ربیار سا شگردی مخیل راشا دالایلو جنگ پلار دزمری مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا ابتلا د مفتی ندیم حنفی مخیل راشا وړاندې کېږي په ډېره مینه د کې پی کې اس ډیجیټل ساوند سټوډیو له طرفه دا ښکلی نظم په اواز د جناب حافظ رحمت الله ترابیار او فرمایش کړی د په ډېره مینه لکه هر یو محمد آصف آفریدي